الدوحة اسلامك ساوند سيستم. رابطة نمبر ما بدر تاول كنا ولا مدينة خلد ما بدر تاول كنا ولا مدينة خلد كرت باب الخار دا مدينة پشان پیدا نکڑے چرت باب الخار دا مدينة مدينة اجي سب دي خوگو را مدينة پشان پیدا نکڑے چرت باب الخار دا مدينة پشان غزا دنیا کی پا ہر خوا مدینہ ٹوڑو سبحان اللہ غزا دنیا کی پا ہر خوا مدینہ خلد وای خلد زڑگی پرشتہ مدینہ خلے علی مانو سر ناس تک کی کمال شتا مدینہ است کی مول دل ذل جلال شتا اوے دا علم ناسته دا خیر نخالی نوی دا رشتیا دی چی علم سر مشال شتا دا علم ناسته بتا جنت بیائی پا جنت کی هر نعمت لا یزال شتا اوے خدایت معلمان مشران جوڑ کری آمین دا سائل ہدایت یا چاد غیو سوال شتا پا دنیا کی دا دن ستنی علمان دی سبحان اللہ دا پا دی چی دا نبیانو وارسان دی چاچ سپک علم تا اکتل ظالم دی جہنم خوا تا پخ پلور روان دی اے دا اللہ پنیز دا علم لو یرتو بدا زکدوی پا غم خادو کی مشران دی اوے دا دنیا خلق کوی دا دنیا گٹی او دوی مین پا احادیث او پا قرآن دی باز
خزل د ډیران دی چا وسره خادم جان در په دی شکر شکر گزار یم اے چې می پلار نک او ترن ټول مليان دی او ګلو نارودا د گلزار دیتا لبانو لاته هارو نا جوړاو ما ختمه قران اسلامیك ساوند سيستم رابطہ نمبر 03005949296